شیرشاه سوري هغه له خړو خاورو راپورته شو. د لوی فکر او ژور درک له مخې په تاریخ کې د یو ستر سلطان په نوم وپېژندل شو. نوموړی یو ساده سړی و، خو د عقل، زړورتیا او عدالت په زور یې د یو ستر سلطنت بنسټ کېښود. شیرشاه سوري نه یوازې یو جنګیالی و، بلکې یو اصلاح کوونکی رهبر او خلکو ته د زړونو سلطان و. شیرشاه سوري د تلپاتې او سپېڅلي رب په نامه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د حریت رادیو درنو د قدر وړ اورېدونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او د صحت او عافیت جامې به مو پر تن وي. درنو اورېدونکو، دا د یو ځل بیا د شیرشاه سوري داستان خپرونه پیل شو. په دې خپرونه کې زه زبیر درته هرکلی کوم. هیله لرم تر پای زموږ ملتیا وکړئ. درنو اورېدونکو، د شیرشاه سوري داستان د خپرونو په 15مه برخه کې تاسو را سره واورېدل. شیخ محمد، ته زما او ابراهیم ترمنځ پر دې ګواه اوسه چې ان شاء الله یو ورځ به د مغلو پوځ په ګونډو کوم او د ډیلی تخت به ترې نیسم. درنو اورېدونکو، په دې 14مه برخه کې تاسو را سره اورئ. دواړه د هغه په خبره حق پک شول. دوی د شیرخان په لهجه کې بې ساری ډاډ احساس کړ، داسې لکه چې د مغلو د پاچاهۍ را نسکورول د ماشومانو هغه د پاچا وزیر لوبوي. اسماعیل وپوښتل: خانه، ته پر څه دومره په ډاډه دغه خبره کوې؟ ما د مغلو دربار لیدلی دی. د هغوی د ځواک او کمزوري ټول اړخونه راته معلوم دي. هغوی پر ولس تکیه نه لري. ولس یې د تورې له ویرې ملاتړ کوي. که دغه ویره لري شي، ولس پر خلاف دریږي. دربار یو د بل پر خلاف پاچا ته ځانونه مخلص ښیي. ورونه یو د بل پر خلاف دي. هر یو ځان ته وفادار کسان لري او یو پر بل پسې زری اچولي دي. زه چې افغانان له خیره سره تر یو بیرغ لاندې راټول کړم، تاسو پرې شاهدان اوسئ چې د ډیلی او اګرې تخت به زموږ وي او مغول به له دغه وطنه درومي. دواړو انډیوالانو چې د لهجې اعتماد ته پام کاوه، دوی ته هم دغه ارمان نور ناشونې لا ښکارېدلې. د بابر دربار ته هم د شیرخان دغه خبرې رسېدلې وې. شیرخان هم وپوهېدو چې که بابر ته د ځپلو فرصت په لاس ورشي، هیڅ سرپه به ونه کړي. په سسرام کې د نظم پر جوړولو سربیر جنید برلاسته د مصلحت له مخې یو لیک واستاوه. هغه ته ولیکل چې په سسرام کې زما د ورور سلیمان او احمد خان لوهانی ځینو دسیسو دلته نظم خراب کړی دی. زه ستاسو له خبرولو پرته په بیړه د همدې لپاره راغلم. زه اوس هم د بابر وفادار پوځي یم. چې نظم جوړ شي، ستاسو خدمت ته به حاضر شم. جنید برلاست دغه لیک میر خلیفه ته وسپاره. هغه هم ډاډه شو او یو ورځ بابر شاه ته ور وښود. د بابر شاه پر شونډو پیکا مسکا تېره شوه. هیڅ یې ونه ویل او چوپ پاتې شو. په زړه کې د خپلو سردارانو او درباریانو پر سادګۍ خندل. د هغه زړه منلې وه چې شیرخان به بیا د مغلو دربار ته د خدمتګار په توګه هیڅ کله را نه شي. شین سهار و. لمر په ځمکه خپلې وړانګې غوړولې وې، خو تودوخۍ ښه زور لګولی و. هوا نه چلېده او زړونه خولې ته راغلي وو. یوه میاشت کېده چې باران نه و ورېدلی. پر اسمان د وریځو نښه هم نه وه. د سیمې د علماو په وینا د ډیرو کلو خلک دښتو ته ووتل او د استسقا لمونځونه ادا کړل.
د هندوانو په مندرو کې هم زنګونه کړنګېدل، راګونه پیل شوي ول او خلکو له خدای د باران اورولو دعاوې کولې. اسماعیل، اقبال او عمر درې واړه د لمر تر وړانګو لاندې د شیرخان د کلا په لور ګامونه څپول. ناڅاپه عمر په خوښۍ چیغه کړه: ورېځې راواوښتې، خدای مو فریاد واورېد، ورېځې راواوښتې. اسماعیل او اقبال هم د اسمان په لور وکتل. اقبال وویل: ان شاء الله چې باران به وشي، خو خدای دې سیلاب نه راولي. پښو ته یې سیک ورغی، ګامونه یې ګړندي شول، پر تندیو د خوښیو رڼا وځلېده. اسماعیل وویل: الله دې د خیر بارانونه وکړي. بیا یې زیاته کړه چې شیرخان به د څه لپاره راغوښتي وو. عمر وویل: یو څه خو به خامخا وي، خان خو د تشو بنډارونو سړی نه دی. دوی چې د کلا دروازې ته ورسېدل، د خان نوکر سلیم ورته انتظار وو. درې وړې حجرې ته بوتلل. چې ورننوتل، شیرخان یې ولیده چې په زورو چورتونو کې ډوب دی. تر جوړ په خیر وروسته اسماعیل هغه ته وویل: خانه، لکه چې د مغلو پر خلاف دی کوم نوی تصمیم نیولی؟ شیرخان وخندل، وی ویل: نه، لږ ساړه خوره، دومره بیړه هم نه ده پکار. اسماعیل لږ خجالته غوندې شو، وی ویل: خانه، په کلیو کې د خلکو بنډارونه اوس ستا په باب تاوده دي. هغوی فکر کوي چې په نن سبا کې به شیرخان غرونو ته وخیږي. دا خو د غلو او لوټمارانو کار دی چې یو چیرته داړه واچوه او بیا غرونو ته پناه یوسه. موږ خو داسې نیت نه لرو. بیا یې زیاته کړه: له مغلو سره مو خبره د کلونو ده، د ورځو او اونیو نه ده. ټوکې خو نه دي، لویه پاچاهي ده، په زرګونو منظم پوځیان لري. بیا دا د هند بې ایمانه او په خرمستیو کې ډوب راجګان بله لانجه ده. دوی ټول پر عامو خلکو الهي عذاب دی، خو زورورو ته بیا په سجده پراته وي. که موږ د بابر شاه پر خلاف تورې ته لاس کړو، شاوخوا راجګان به هم اوس د بابر شاه په ملاتړ راپورته شي. یوازې له سسرام نه د اګرې تاج او تخت ګټل ګرانه خبره ده. بیا یې غاړه تازه کړه: اوس مې د یو بل کار لپاره راغوښتي. اوس هم لږ ناوخته شوه، باید دومره ځنډ مو نه وای کړی. ملګرو یې په پښتونکي نظر هغه ته وکتل. شیرخان عمر ته مخ ور واړاو: عمره، د عثمان مظلومانه وژنې مې خوبونه تښتولي دي. نوري وخت را رسیدلی دی چې له قاتلانو یې کسات واخلو. عمر غاښ وچیچه: خانه، زما هم دا په زړه کې راګرځېدل، خو ستاسو بوختیاوي او سرګردانۍ ډېرې شوي. لنډې ووایه، څومره کسانو ته اړتیا ده؟ چترا او شاوخوا د روحتاس د هندو راجا تر اغیز لاندې سیمه ده. مسلمانان پکې نشته، ډېر کسان به لویه غوغا جوړه کړي. شیرخان لږ چورتي شو، بیا یې سر اوچت کړ: ما چې پرې فکر کړی دی، ستا نظر معقول دی. قاتلان خو څو تنه دي، لښکر خو نه دی. هغوی ته یو څو تنه پکار دي چې په یوه شپه کې خپ او چوپ کار ور ختم کړي. البته هوښیار کسان پکار دي. شیرخان غوښتل په خپله له خپلو څو تنو وفادارو کسانو سره کار ته لاړ شي، خو ملګرو یې پرې نه ښود. تر ډېرو خبرو وروسته یې پرېکړه وشوه چې اسماعیل له لسو کسانو سره دې کار ته وګومارل شي. لارښود او بلدي عمر و چې په چترا ښارګوټي کې بلد و. یو ماښام د تیارو له خپرېدو سره 10 تنه سپاره له سسرامه ووتل او د سهیل په لور د تیارو تر پردو لاندې ورک شول. مازدیګر مهال و، لمر له سیمې خپلې وړانګې ورټولولې. د چترا ښارګوټي په یوه څنډه کې وړوکي کاروانسرای ته 9 تنه سپاره ورننوتل. له آسونو پلي شول. د کاروانسرای خاوند یو نوکر مخې ته ور واستاوه. د هغوی مشر چې لسرې پګړۍ په راوتلي تندي د سندور اوږد خط ډېر عجیب ښکارېدو، خپل یو تن ته وویل: کروناله، د مندر او ښاغلي پنډت نظر دې له باره راوباسه. هغه ځواب ورکړ: په سترګو صاحب. بیا د قاطرې له باره یوه غوټه راواخیستله. خپل مشر ته یې وویل: پر دې څه وکړم؟ مشر د کاروانسرای نوکر ته وویل:
دغه غوټه در سره ساتلای شي؟ د ښاغلي پنډت جی لپاره یو وړوکې ډالۍ او لږ خوږه ده چې زموږ لږ دمه جوړه شي مندر ته به یې وروړو. هغه په جینګه خوله ورته وویل ولې نه، بګواندې ستاسو پر مال برکت کیږدي. دا زه د څه لپاره یم؟ تاسو څه زحمت باسئ، زه به یې پنډت جی ته وروړم. مشر هغه ته بیا د سپینو سکه ونیوله. ځوانه ښه ده ته یې وروړه، دا ته واخله. د نوکر خوله نوره هم جینګه شوه. سکه یې زر په یو جیب ومنډله. شاته یې وکتل چې د کاروانسرای د مالک پرې پام نشي. هغوی راغلل. د کاروانسرای مالک چې د دوی جامو ته وکتل وپوهېدو چې واړه مړۍ په لاس ورغلې ده. هغه هم مخې ته ورته راغی، پر ملا خم شو او وی ویل ښاغلیو په خیر راغلی، په خیر راغلی. د ډلې مشر په غرور ځواب ورکړ خوشاله اوسئ، د کاروانسرای مالک تاسو یاست؟ هوکې صاحب، امر کوئ، زموږ اسونو ته دانه او پروړه واچوئ، موږ ته هم سم خواړه برابر کړئ. له بنارس نه راغلي یو، اوږد مزل مو کړی. صاحبه بېغمه اوسئ. بیا یو نوکر ته په لوړ غږ وویل د اسو د صاحب اسونو او قاطرو ته دانه او پروړه واچوئ. که مو په خدمت کې ناغیړي کړې وه پوستکی به مو درنه وباسم. بیا یې دوی ته مخ ور واړاوه. صاحبه راځئ، خونې ډېرې دي، تاسو یې په خپله خوښې کړئ. ټول د کاروانسرای په مالک پسې روان شول. هغه په لومړي پړاو کې 3-4 خونې ور وښودلې، خو بنارسي سوداګرو هغه خوښې نه کړې. مشر یې وویل موږ ته داسې خونې راکړه چې 1-2 شپې پکې آرام وکړو، څوک مو مزاحم نشي. د مالک خوله په خندا وړینګه شوه. وی ویل صاحبه په هغه کونج کې تر ونو لاندې 2 بیلې خونې شته، تر هغو آرام ځای نه لرو. خو د سوداګرو مشر د هغه خبره ورغوڅه کړه. خو پکې څه ده؟ هغه له پخلنځي لږ لرې دي صاحبه، ته راځه خونې راوښیه. تر لوی ودانۍ کوم 100 ګامه وړاندې د ونو په منځ کې 2 خونې وي. دوی چې ولیدې په سترګو کې یو بل وپوهول. بیا یې مشر د سرای مالک ته وویل د خونو دې چندان مزه نشته، خو خیر دی ګزاره پکې کیږي. موږ سوداګر خلک یو، ښار په ښار ګرځو. تر اوسه مو داسې بېخونده کاروانسرای نه ولیدلی. د مالک زړه ولوېد، خوله یې بیا هم تر غوږو په جبري خندا خلاصه شوه. صاحبه بل ځل چې راشئ زما د کاروانسرای جوړه به په ټول هندوستان کې ونه ګورئ. مشر ورته وویل ښه نور ورشه، موږ ته سمه ډوډۍ تیاره کړه، تر ټولو غوره شراب را تیار کړه چې تر سهاره مو خمار کړي. هو رښتیا هغه د قاطرو خورجینې دلته راورسوئ په سترګو صاحب. او بیا ګړندی د لوی ودانۍ په لور لاړ. دوی لومړی خونې ته ننوتل. اقبال خبرو ته خوله جوړوله. اسماعیل پر خوله لاس ونیو او د چوپتیا اشاره یې ورته وکړه. بیا تر دروازې دی باندې وکتل. مالک تللی و، شاوخوا ته نور څوک نه و. وی ویل تر اوسه خو ښه روان یو، انشاءالله څوک را باندې شکمن شوي نه دي. اوس به د عمر په انتظار وو. لږ ځنډ وروسته د کاروانسرای مالک له څو تنو نوکرانو سره راغی. د دوی سامانونه ورته راوړل. مشر ترې وپوښتل ښاغلیه ستا نوم څه دی؟ راجش کمار صاحب. ښه راجش صاحب، داسې شتمن او سوداګر راښودلی شي چې موږ معامله ورسره وکړو او دلته وخت پر وخت زموږ د سوداګرۍ کاروانونه راشي. راجش په زړه کې ګوړې ماتولې چې د سرو زرو مرغۍ یې ګوره ته لویږي. وی ویل صاحبه یو څو تنه شته، سیټ ګجرال، سیټ ناراین او سیټ رامچند د ښار شتمن دي. د کاروانسرای ښي اړخ ته مو که پام شوی وي لویه ماڼۍ وه، هغه د سیټ ګجرال ده. ښه بیا به پر دې مشوره کوو. اوس ورځه هلکانو ته دې ووایه چې موږ ته ډوډۍ زر تیاره کړي. هو هغه شراب دې هیر نشي. راجش او نوکران یې لاړل. دوی په بیړه له خورجینو نه خپلې تورې او برچې راوایستلې او تر خپلو کټو لاندې پټې کړې. اسماعیل او ملګرو یې ډوډۍ خوړلې وه چې د باندې د پښو غږ واورېد. دوی چپ شول. لږ وروسته دروازه ټک ټک شوه. اقبال ورپاڅېد. په ټیټ غږ یې وویل څوک؟ عمر یم. هغه دروازه پرانیستله او عمر په بیړه ورننوت. له لنډ جوړ په خیر وروسته یې وویل خدای موږ ته لارې پرانیزي. کار مو اوس ډېر اسانه شو. هماغه لنډغر هره شپه راټولېږي، تر نیمو شپو پورې پر جوارۍ، نڅا او نورو مرداریو بوخت وي. دا اوس هم هغوی یوې حجرې ته راټول دي. اسماعیل مسکی شو.
خدای د خیر په لاره کې خنډ نه اچوي. اسماعیل وویل د ترور په کور کې د خیرات وو خو ترور مې په عثمان پسې بیخي لیونی ده. تا ورته وویل چې موږ د څه لپاره راغلي یو؟ نه ویریږم چې خبره به ترې رسوا شي. پنډت او د ګجرات زوی ته د هغې زړه ډیر ډک دی. بیا یې وویل ما یې د راټولېدو ځای هم معلوم کړ. ورغلم له نږدې مې هغه حجره ولیدله. اقبال وویل د پنډت سوګټ خبره څنګه ده؟ عمر وویل هغه اسانه ده، ډیر وخت په مندر کې یوازې وي، د هغه هر وخت چاره کېدای شي. بیا اسماعیل وویل راځئ نور لاس په کار شو. عمر یې خبره ورغوڅه کړه پر نوی پلان فکر وکړئ. اسماعیل وویل هو کې سمه ده. دغه کسان چې چیرته راټول دي لري دي که نږدې؟ په یو بڼ کې د سیټ کرونال حجره ده، په هغې کې راټولیږي. ساتونکي او پیرهداران لري. هغه ځوانان به وسله مسله خامخا لري خو د باندې هیڅ نشته. دوی خپلې میلې او خرمستۍ کوي. د ښار بدماشان هم دوی دي، څوک پورته ورته نشي کتلی. ټول به څو تنه وي؟ زما ترور ته سم شمیر معلوم نه وو، ښایي 15 تنه وي. دوی تر څه وخته نور هم همدلته پاتې شول. بیا خاپ او چوپ ووتل او په تیاره کې ورک شول. شپه تر نیمایي اوښتې وه. 12 تنه ځوانان او 3 نجونې ړنګې بنګې وي او بلې خواته پراته وو. غنګ شو، دروازه خلاصه شوه. څو سوري د تخچې د بلو ډیوو رڼا ته پر دیوالونو تیر شول. یو تن چې سرې سترګې وغړولې په زحمت یې له خولې ووتل څوک یې؟ تاسو څوک؟ خبرې په ستوني کې پاتې شوه. له یو خراب سره مرۍ غوڅه شوه او د وینو دارې پر مخ ورتوی شوې. نور سوري هم وخوځېدل او نورې مرۍ هم غوڅه شوې. د یو تن خپ غږ اوچت شو. عمره د ګجرات زوی پیژنې؟ هغه یو تن ته اشاره وکړه چې تر مرۍ د وینو وروستي څاڅکي هم وځلېدل. بیا یو تن وویل 3 نجونې بې سده دي، څه ورسره وکړو؟ عمر وویل دوی ټول د ګناه د بازار غړي دي، مه یې پرېږدئ. بیا یې هغوی ته تورې او برچې په لاس ورکړې. د یوه توره د بل په ټټر ننوتلې او د هغه برچه د قاتل پر مرۍ نښتې. خاپ او چوپ بیرته کاروانسرای ته ستانه شول. په لاره کې اسماعیل عمر ته وویل د پنډت چاره همدا اوس نه کوو؟ هغه وویل ډیره ښه ده، بس په همدې یوه شپه به بېغمه شو. بیا دواړه له خپلو ملګرو بیل شول او د ښار په منځ کې د مندر په لور روان شول. مندر په وهمناکه چوپتیا کې ډوب و. عمر او اسماعیل خپ ورننوتل. د لوی دالان په چت کې لوی او وړوکي زنګونه راځړېدل. وړاندې تیر شول. د پنډت ځانګړې خونې ته ورنږدې شول. عمر په اشاره اسماعیل وپوهاوه چې پنډت ښایي همدلته وي. لږ چې وړاندې ورغلل د چیلم په څیر خرهاری واورېد. څو شېبې وروسته دواړه د یو کټ اړخو ته ولاړ وو. په کټ کې لوڅه خېټه پنډت ویده وو. له خرهار سره شونډې سمې خوځېدلې. لږ وړاندې پر یو میز د خوږو ډبه یو بوتل او ګیلاس ایښی وو. اسماعیل د تورې څوکه د پنډت خېټې ته ورڅوخ کړه. هغه ورخطا سترګې وغړولې او له کټه راپورته شو. عمر په ټټر وواهه او بیرته په کټ ور پریوت. د هغه سرې سترګې رډې وختلې. عمر یې برچه پر مرۍ ورکېښودله. د هغه زړغونی غږ اوچت شو. تاسو څوک یاست؟ له ما څه غواړئ؟ زه د بګوان عمر په غوسه ورته وویل خبیثه آنند څوک درلودل که نه؟ پنډت وپوهېدو چې د مرګ په رښتۍ سر ته ولاړه ده. د چغې هڅه یې وکړه مرسته ومې ژغورئ، خو د ویرې او نشي له زوره غږ د خونې تر دیوالونو تیر نه شو. سترګې هم نورې رډې راووتلې. اسماعیل عمر ته وویل څه ته ګورې؟ نور وخت مه تېروه. هغه وویل پر دې خبیث مې آرامه مرګ نه لورېږي. زړه مې غواړي تر یوې میاشتې پورې ژوندی وساتم چې هره شیبه د مرګ احساس وکړي. بیا یې وویل عثمانه قاتل مې دې وواژه او د پنډت په مرۍ یې چاړه راتېره کړه. په خونه کې د حلال شوي سنډا په څیر غړهار اوچت شو. هغوی دواړه له خونې لوی تالار ته ووتل او بیا له مندر نه د ښار په کوڅو کې د تیارو تر پردو لاندې ورک شو. د لمر لومړۍ وړانګې پر سیمه وغوړېدلې. د چترا په ښارګوټي کې
په څو کورونو کې د ماتم ټغر وړېدلی و. په ښار کې دغه خبره خوله په خوله ګرځېدله چې د سیټ ګجرال او سیټ نارین زامنو د نڅاګرو نجونو په سر جګړه کړې او ټول یو بل سره وژلي دي. لږ ځنډ وروسته دغه اواز هم پرې ورزیات شو. پنډت سوګټ هم په خپله ځان وژلی دی. خو د کاروانسرای خاوند راجش وپوهېدو چې هر څه د هغو کسانو کار و چې د سوداګرو په نوم شپه دوی ته راوړې وه. سهار د هغوی نوم او نښان ورک و. له چترانه څو میله وړاندې 10 تنه سپاره ګړندي د سسترام په لور روان وو. یو تن دغه خبره بیا بیا تکراروله: عثمانه، قاتلان دې په سزا ورسېدل. د حریت رادیو درنو د قدر وړ اوریدونکو، دا و د شیرشاه سوري داستان 14مه برخه. هیله لرم چې خوښه شوې مو وي او خوند مو ترې اخیستی وي. تر بیا راتلونکي خپرونې مو زه زبیر په لوی او بخونکي رب سپارم. ښه وخت، ښې چارې ولرئ. الله مو مل شه. شیرشاه سوري هغه له خړو خاورو راپورته شو. د لوی فکر او ژور درک له مخې په تاریخ کې د یو ستر سلطان په نوم وپېژندل شو. نوموړی یو ساده سړی و، خو د عقل، زړورتیا او عدالت په زور یې د یو ستر سلطنت بنسټ کېښود. شیرشاه سوري نه یوازې یو جنګیالی و، بلکې یو اصلاح کوونکی رهبر او خلکو ته د زړونو سلطان و. شیرشاه سوري. شیرشاه سوري. شیرشاه سوري.